السلام علیکم ګرانو کتونکو، زه مبدروف سلار او تاسو ګورئ صدای کرم. کتونکو څنګه تاسو ته پاتې دی چې الیکشن شروع دی؟ N45 کوم سیټ دی ضلع کرم کې، هغه بنتې به 19 تاریخ 19 فروری بنتې الیکشن سټډیږي. ادی په حالې سره هلې ځلې شروع دي، مختلف کنډیډیټ مطلب خپل پرمونه جمع کړي دي، چاغه کې 28 کینڈیډیټس دي. نن کوم پروګرام دی؟ دی په حوالے سره دی، ډیر شارټ پروګرام وکړو، کم پروګرام کو. دی په حوالے سره سره دلته سوشل میډیا باندې بار بار چلیږي. پټان عبدالخالق دی ملک جمیل په حق کې کینستو، نو دی حوالے سره دوی کوم کزن دی ګل خالق صاحب، هغه مو سره په ټلیفون لاین باندې دی. ګل خالق صاحب نو به دا مو معلومات کو چې آیا دا خبره څومره حد پرې حقیقت دی. نوسته پټان عبدالخالق؟ نه دی نوسته پټان عبدالخالق. شرکت جی ای کی کړه دی که آیا دا صرف سوشل میډیا باندې یو قسم هغه افور لګیا دی؟ اکثر مو کسو چې سوشل میډیا چې دی دغه دی جیت والا یو اهم ذریعہ دی، 30% یا 35% سوشل میډیا تو د جیت دیر کوای شي. نو دی الیکشن په حوالے سره، دی پټان عبدالخالق په حوالے سره مو سره ګل خالق بای موجود دی موبایل باندې، چونکی دا دی پټان عبدالخالق کزن دی، ترزوی دی، نو هغه هم د سیاسي هلې ځلې لري. ډېر مصروفیات ټایم کې مته وخت راکړو، ډېر مصروفیات وخت کې مته دی خپل وخت راکړو، نو ډېره مننه کو. ګل خالق بای ټول نمخ کې پروګرام کې هرکلی دته آیو. ګل خالق بای سوشل میډیا باندې چلیږي مو ډېر زیات کسو چې پټان عبدالخالق جی ای کې شرکتو کو، چونکه ملک جمیل خان پیج نه هم دا شیر شو چې پټان عبدالخالق راغلو، مو ته موست ویلکم. آیا دا حقیقت دی که حقیقت څومره حد پرې دا خبره تاسو تسلیم کړې ده، منلې مده، یا دې خبرې کې څه صداقت نشته دی؟ بالکل جی. ګل خالق بھائی، کچیرے پٹان عبدالخالق مطلب دی جمیل سرا یا جی یو ای سرا شرکت وکړلو، نو تاسو به دی کوم مرګلی وي دا ملګری دا پٹان عبدالخالق سپورټ کوئ که نه به سپورټ کوئ؟ جی جی پټن بھائی، کچیر دی جمعیت جوائن کړلو، نو دا کوم بهر مسافرون دی؟ دوی بنت ډیر زیات اعتماد کړی دی، هغه مسافرون وبس کیږي؟ دره ته وایه ګل خالق بھائی، چې دا کوم پټان عبدالخالق صاحب لوړ دی، دا آزاد امیدوار الیکشن ویلی نه لړاو کوي؟
فینانشلی سیستم هم د دې هغه شان دی نه دی او څو د ملګرو رای هم د هغه شان دی ورسره شی و تیرا ته آزاد سلیکشن مال راو کوا دی وجه باندې هغه کین سره څو د ملګرو کوم رای و هغه د دې پیسې باندې نه وشي تیرا ته آزاد امیدوار دراو کا د دې وجه نه هغه پیسې لا ونه کړم در د وای چې پټان عبد الخالق تر اوسه پوری کوم کوم الیکشن لړاو کړی دی یاره دې کوم تیر الیکشن شو انت یو نه هغه الیکشن دی لړاو کړو ته په 4000 ګوره آغا نا مخ کی چی تا 2000 مطلب 13 کی لڑاو کڑا دے الیکشن نا تا بالکل نا دے لڑاو کڑا 2013 کی دی تا یو کم ٹکٹ شو آغا بدی پی ڈی آئی نا آغا بدی تا سخا پاتا شتا دی تا بابا ای پورا مراو گرو خبر دی وجنا آغا الیکشن لڑاو نکو آتی کر دینا بیاو پاسو خواہ تے میاد آزان کی دا پی ڈی آئی وکرلو بیا دینا بات کم دے ایتی والا الیکشن دا انتی والا الیکشن رکلو انتی والا الیکشن دا ازاد امیدوار لڑاو کو پا حفیت نتی پا کی 4000 ورو خستو جی در د وای کچیر دی مطلب ملک جمیل سپورٹ کړو یا جی یو ای تلوړو نو دی پی ٹی آئی مرګلی حکومت دی دوی بچی کیږي آیا د بده مغه پرګدی پټان عبد الخالق یا نه پټان عبد الخالق سره به دو جی ای تسی مطلب تاسو هم دی پی ٹی آئی سپورټر یو جی بالکل ارو بھائی لته تور خبره وکړم کدی چیرې دو خدانه خاصه دا جی ای جوائن کړل ورته پی ٹی آئی کوم سپورټر دی تا په پلا پته شته پی ٹی آئی کوم سپورټر دی پی ٹی آئی خو په پلا د دې د ګار ورته سم سره لګیا دی که ته سوچو چې د بهتره خبره او ته برک شه ته کټ ملو شو دی خو بهتره او ته برک شه مطلب اته د سپورټ کړي وا که څنګه قدر ودی خبر هغه وخت ته هغه خپل آزاد مې دوه حکومت دی بابا ودره ودو زه به دا وایم چې عبد الخالق کچيري پی ټی آئی ټیکټ جی آئی جوائن کړل نه زه دایره شم عبد الخالق صاحب ان شاء الله تاسو مرګره دې چې هغه پی ٹی آئی در ته وایا چې آیا کدی پی ٹی آئی نه لوړو پی ٹی آئی نه لوړو جی آئی ته لوړو نو دا خبره تاسو متوجه کو چې دی پی ٹی آئی ور دي سه خرابيږي که نه خرابيږي ښه آیا دا خو جمیل سره که مطلب شو کنه نو جمیل دپاره خو به یو گیم نه وي څه مطلب دا دی چې دا جمیل ته ورغلو او جمیل ولا ووټ خراب کی یا دا پی ٹی آئی دوپاره وی پی ٹی آئی ووټ خراب کی یا جمیل ووټ خراب کی څه یو گیم خو نه وی بالکل هم نه دی خبره یو څه پر دې ته سلا کړی هم نه دی او بالکل د دې شکل خسر دي ته اختیار نه دی شوی نه دی دا گیم کی درې شي نو په دې باندې د دې سوچ یو خپل سوچ ته چې آیا دا مطلب پی ٹی آئی نه دوم یا دا کوم او خو پی ټی آئی په سړی دا شون دي ته تاسو ته ټول ته پاته ورګی دا سره کوم کوم په سړی و کړی کنه دا زه به دا وایم چې په اثر بو په پی ټی آئی باندې ورځيږي او عبد الغنیق په خپل حالت جمعیت طرف ته موضوع نه دي شوی نو پاته به لګیږي یو څوري دی بس در ته وایي چې پټان عبد الخالق پی ټی آئی نه ویل خپه دی پی ټی آئی پرګډول ویل غوړي عبد الغنیق نو زه به دا وایم چې دینه خپه دی ته بالکل هغه چې کوم پی سړی دی هغه په میرر باندې نه دی هغه دا چې پی سړی وو دی چې بالکل هغه عبد الخالق ته کوم میدان دی هغه ټول دا پاته لګیږي چې دی بیکګراوند څنګه دی دا عبد الخالق بیکګراوند ته بالکل هغه سره سوچ نظر ونه کړو د دې وجه باندې عبد الخالق وایي چې نه مطلب مکه سټډي او دا کوم واسي او کم سي کم پی ټی آئی در دوی ته خمال ته سرای ډیر نږدې ته ترز وای بیٹه کې سرای تو سو په خیال بنتی اوس خلک ډیر زیات پیشکی کمینګ سون خوشخبری هغه دغه څه شک او شوبات شته دي چې پټان بده سی فیصله وکړي چې جی آی یا جمیل پرټه به جوین کی مطلب یہ تاسو خبر جی خبر نه داسې هری کې چې دا د جی ای تراون دی آیا د سی خونه وی چې ځنه خلک لیکي چې دا 5 لک روپے د پاره کې نستو چې 5 لک روپے خو چکر خونه وی بالکل هم نشته بالکل د ثبوت هم کې درې چې صبر کوو په حاله په دې یو ورځ چې صبر تا زه به دا وایم چې صبر کوو هغه په بیر کوو مر برداشت دي او دا خلک دې چې ورته جی گل خلق بھائی ادھر تو ایچ پی ٹی جی آئی ویل سپورٹ گئی دا جی آئی کم دسی وجہ ہاتو چاگا جی آئی تا دا تاک بنتے مجبور شو یاری بھائی سمی پرکی دی دبا دا وی مخبر ہے تو فیل حال دا دی سپورٹ دا شوائی ندی والان کی پیپ کی پرسن
اچھا آیا دا خو چې دا دی فخر زمان ووټ بند ټیکټ بنتی مطلب ناراض نه وی چې پر فخر زمان ته ټیکټ ملو شو او دیتا مطلب د سوام زل د سپی جی ته ټرای کی ټیکټ ته نه شو ملو صدا وجه خو نه بالکل هم نشته بالکل دی فخر زمان اوري سره بالکل دی ریچ وجه پی ٹی آئی ٹائیگرز گروپ نا پیج نا یو کوئسچن کی گئی چھ دی دی شاہد پہ خلاف الیکشن ویلے لڑاو کڑاو نو دا خود دی کڑک دی شاہد مطلب یا دی مو خصوص دی پی ٹی آئی خلاف ہو دی خبر ہے کہ صداقت شتا صدا دی شاہد پہ خلاف لڑاو کڑاو آزاد امیدوار چھ دی کم الیکشن لڑاو کڑاو دا شاہد خلاف ہو پی ٹی آئی پہ خلاف ہو نو دی خود سیم کو شو چ پی ٹی آئی مطلب پی ٹی آئی دوپارہ نوست وا پی ٹی آئی دوپارہ دی خپل ووٹ ور کڑو کا پی ٹی آئی چ تا دا ووٹ خست وا د پٹان عبد الخالق 4-5000 ووٹ نو پی ٹی آئی خو ایزی لی گټلو د سی ویلی وا شو چ دی دی پی ٹی آئی ووٹ هم خراب کړو گل خلق بھائی کچی تا داغا دی جی ای تا لڑو نو دا خو بخپل کاغذات هم واپس خلی نو دب کاغذات واپس خلی کنا دا صرف جی ای سر بی دی زڑوی منڈا تڑی دو بازاد امیدوار لڑاو کی گی بیا کک دی سیٹ وگٹر نو داو بیا چو تغیر کئی نو گچیر عبدالخالق وگٹر سیٹ نو دا رہتا ہوا ہے سیدھا خوب بیا خپل کا غزا تو پاس خلی کا نا خلی با مطلب دا دے سیدھا با دے جی آئی پا حاکی کی چی آئی چی خال کو بڑیر زیاد اعتماد ختم شی مطلب دب جی آئی سے کلا سپورٹ کی جی آئی تروغ لنا جی آئی بیا ضرور سپورٹ کی گل خلیق بھائی تو سو ڈیر مصرفیات ٹیم کی تو سو دموتا لاس 45 منٹ روک دو ڈیر امانانا صرف دا پختنا مکوالا ڈیر امانانا بیا بمین شاء اللہ لائیو پروگرام کی رغڑو جزاک اللہ ڈیر امانانا کتن کو دا دا مسرا گل خلیق سے پٹن عبدالخلیق کزنو یغه بیٹک نه مسله گیاو ډیر زیات مصرفیت باوجود هم د ټایم رکو سوشل میډیا بنتی اکثر مولی دوس ډیر زیات د چلیږي چې پټان عبدالخالق جی ای ته لړو آی دی پټان عبدالخالق تاک جی ای ته څومره هدا پر مفید کی دی شي پی ټی ای ته څومره هدا پر خطرې ګنټي مطلب وای شي او آیا دا کوم تاک دی دا د ملک فخر زمان د پاره ملک فخر زمان د پاره څومره خطرناک کی دی شي پٹھان عبدالخالق مخ کے ہم الیکشن لڑاؤ کڑی دی ڈیر خال کو اعتماد پکڑا دے دو اعتماد بختمی گی دا ٹول کوشچن و شولو خال کو کم اعتماد اعتماد بختمی گی نہ بختمی گی یا بخلق و سرا اوڑی دا دکم ملگری دی پی ٹی آئی سپورٹ کی اب وہ سرا جمعیت تسی یا بنا سی نو دا ٹول خبر یا تر و شوی ان شاء اللہ دی پہ حوالے سر اب نور ہم پروگرام نہ کہو لائیو پروگرام نہ بکو دس صرف دس یا 15 منٹ دوپہر دا پروگرام ہو نو فی الحال اس تو سنمو اجازت غوڑو وسلام